نما چې کله ری سکول بنیاد کې خو دون ما په دین یتا په دې راځي کې خو چې زموږ سکول واړی چې دی هغه دی پرایټینګ کې دا غو رائټینګ چې دی هغه دی انتهایی خپلې او پرایټینګ چې دی نو هغه هم دا مشمن چې دی دایره دې شي چې لکه قابل رش نو په دغه بیس باندې دې سکول بنیاد چې دی هغه کې خو دل شو او شکر الحمدلله خاص ټاپ ماته میلا شو می صبح جان شروع شي وا بیا پکې نور ټیچرز راوړو کم چې تاسو یې نه نو شکر دې محنت تاسو سره شوې ده کابی نن نو تاسو ریزلټ دی نو زما لپاره د خوشحالۍ خبره ده چې مخې ته زما ریزلټ پروت دی د ټول سکول نو ماشاءالله ټولو ښه کافي محنت کړی ټیچر به سره محنت کړی دی کوشش دا کوئ چې بلې پیله زموږ ریزلټ دغه بلې پیله تاسو ته ما دا خبره کړې وه چې بلې پیله زموږ ریزلټ دی که نه چې ټول فست راغلی دی